کالا مدین باندې طوفان راغې پدیر او سوات لوی امتحان راغې الله خپ دې رات او تمام جهان دې پویر کې ډوب هر یو انسان دې کالا مدین د سیلاب تباہی زمون د اعمالو نتیجه امتحان راغې الله خف دې رات او تمام جهان دې پویر کې ډوب هر یو انسان دې کالا مدین باندې طوفان راغې پدیر او سوات لوی امتحان راغې الله خف دې رات او تمام جهان دې پویر کې ډوب هر یو انسان دې سم شي قسم نشوي غرقي گئے یا با پلار شیا ڈوبے گئے زمون عمل زمون زندان دے تین جوڑ شوے دا طوفان دے دمینگوری تی مرگاری دا دیر دا حال نخ خبری میدان کمراد شرنگل کا کوئستان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے کالا مدین باندې طوفان راغې پدیر او سوات لوی امتحان راغې الله خپ دې رات اور تمام جهان دې پویر کې ډوب هر یو انسان دې نن 409 خار مردانو ګورا او بو کې ډوب دې هر مکانو ګورا نن بنو ټانګ دی آئی خان ڈوب دے سندھ و پنجاب بلوچستان ڈوب دے دھڑی جی خان و راجن پورا جیکب آباد و دا کشمورا حیدر آباد سنگڑ کٹنڈو آدم خان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے کالا مدین باندی طوفان راغے پدیر او سوات لوی امتحان راغے اللہ خپ دے رات اور تمام جہان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے توبہ و باسی خپل اللہ را ذکرئی خپل محمد رسول اللہ را ذکرئی چا قادیان او یہودیان منلی چا علیمان خپل دشمنان منلی بس کئی اسلام سر ڈرامی مکوئی خیٹو نوتی مسلی مکوئی قرآن را واخلی هم پدی کی مو امان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے کالا مدین باندی طوفان راغے پدی رو سوات لوی امتحان راغے اللہ خپ دے رات اور تمام جہان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے دفحاشی گرم بازار دے ہر یو سڑے دن نوی زار دے چی دن اسلام نوی دنیا بنوی غر کیو درب رسول رضا چی نوی خلقو پا ختم نبوت باندی دیر ظلم کڑے پا حضرت باندی دا پختون خوان جوڑنن خارنا پرسان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے کالا مدین باندی طوفان راغے پدیر او سوات لوی امتحان راغے اللہ خپ دے رات اور تمام جہان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے دا صفی اللہ قاونا دادا دا سچی منکو خطا دا رسم و رواج شرک و بدعت مکوئی رب تا نزدی شی بغاوت مکوئی سیلاب زدو امدادنا اکڑئی او زید کورا محنتنا اکڑئی زماد منی رو را گرد پریشان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے مدین کالام باندی طوفان راغے
پدیر او سوات لوی امتحان راغے اللہ خپ دے رات اور تمام جہان دے پویر کی ڈوب ہر یو انسان دے مدین کلام دے د شاعر صفی الله شگیوال په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دے 4012 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې شو د نور ناتونو او نظمونو اوریدو د پاره زموږ د یوټیوب چینل جمیل فانی افیشل ضرور سبسکرائب کړئ د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 94 14 470